علم یا تعلیم د نن سبا ټایم خبره ده. په کلی کې یو کس و، د هغه نوم خان و. د خان یو ورور او یو بچی و. خان بچی باندې علم کولو، یعنی مدرسې پویل. دې سره نږدې یو ګوندی اوسېدو، د هغه نوم سلطان و. او د سلطان هم یو بچی و، ایوه خزه وه. سلطان به همیشه بچی ته دغه خبره کوله: اری بچی، سکول ته په ټیم ځه او په ټیم راځه، او بله خبره دا چې کور کې سبق زده کړه کوه، و نه بیا ته پوهېږې چې زه څه کولی شم. آخر زما نوم سلطان دی. نه، ته ولې خپل بچی لږ خپلې مرضي ته نه پرېږدې؟ زه چې ګورم صرف دی یوه خبره کوي: سکول ته په ټیم ځه او په ټیم راځه، او سبق زده کړه کور کې کوه. آخر ته ولې دا بچی نه پرېږدې لږ؟ او بیګم، که دا اوس محنت وکړي، د دې محنت سیلاب ورته وروسته میلاو شي، د خان بچی غوندې به نه وي. که هغه علیم شي، خو بیا هم جومات کې به 15,000 روپۍ تنخوا ورکوي. زما بچی که ډاکټر شي، نو په لکاو روپۍ به میاشتې ګټي. زه بس همدا غواړم چې زما بچی ډاکټر شي. او بالکل، ستا خبره ټیک ده. هغوی به 15,000 باندې څه وکړي؟ موږ خو به مزې کوو، ځکه چې زموږ بچی به په لکاو روپۍ ګټي او ډاکټر به شي. بیګم، تا ته خو ما اول وویل د سلطان سوچونه واړه نه دي، ځکه چې زما نوم سلطان دی او شیطانی زما ایمان دی. هلته کې خان خپل بچی ته وایي: بچی، مدرسې کې زړه مه تنګوه، ځکه چې تا نه به یو غټ عالم اوسي. بیا ته ګوره چې ته ماته څومره دعاګانې کوې، خو خدای پاک دې صرف یو ورته تا عالم کی. پلار جانه، ته فکر مه کوه، زه به انشاءالله یو غټ عالم جوړېږم. خو صرف تاسو دعاګانې کوې چې الله ما او ټول مسلمانان په دې کې کامیاب کی. بچی، نن دې اخیری چوټی پاتې دی، سبا بیا پټې مدرسې ته ووځه، چې یوه ورځ د هم ضایع نه شي، ځکه چې دا وخت ستا دپاره ډېر قیمتي دی. ابا جان، زه نن د مدرسې دپاره وځم، ځکه چې سبا بیا ډېر مزل دی، نو ما نه سبق تېرېږي. دې د وجې زه به نن وځم، که ستا خوښوي. بچی، دا خو ښه خبره ده چې ته پټې باندې وځې. زه بس همدا غواړم چې تا سبق سره شوق وي. بیا چې کله په سبا شي، نو خان او سلطان په یو ځای کې ناست وي. نو سلطان وایي: اری خانه، تا بچی مدرسې ته واستولو، که اوس هم کور کې دی، څه اراده دې دی؟ جی ها، مې واستولو، چوټې ختمې شولې، بیا به انشاءالله روژې ته راځي. خانه، یوه خبره کوم، خو خفه کېږم، که ستا بچی عالم شي، نو څومره پیسې به ګټي؟ ستا څه سوچ دی؟ اری سلطانه، دا ته کوم رقم خبرې کوې؟ زما بچی که عالم شي، زما دپاره هم همدغه کپی دی. زه نور څه نه غواړم، خو ته زما بچی عالم شي. خان، زما خبره واوره، که زما بچی ډاکټر شي، نو ما ته به میاشت 1,00,000 روپۍ ګټي، او مونږ به ښې مزې ولا ژوند تېروو. سلطانه، تا نه هغه دنیا هیره دی، ځکه خو داسې د دولت ولا خبرې کوې. آخر ته کوم رقم انسان یې؟ زه کوم رقم انسان یم؟ زما نوم سلطان دی او شیطانی زما ایمان دی. اوس دې واورېدلو؟ بیا څو ورځې بعد سلطان بیمار شي، او خان د سلطان پوښتنې ته ورشي. بیا خان وایي: سلطانه، اوس څنګه یې؟ آخر د څنګه بیماری وه چې بهر هم نشي تللی؟ ما ته هم وایه، د څه بیماری؟ خانه، څه مه وایه، 15 ورځې کېږي سر کې مې درد دی، نه په ګولیانو باندې ټیکېږي او نه په دوایانو. آخر ته ووایه زه څه وکړم چې زما سر ټیک شي، چې دغه سر درد نه خلاص شوم. ښه، سر کې دې درد دی، خپل بچی ته ووایه که نه، چې سر در باندې دم کی. دم سره خو سر ډېر ښه ټیکېږي. ارې اوس دې دا کار خبره وکړله، زه باید خپل بچی را وغواړم، او ما باندې به سر دم کی. ما نه خو هیر هم و چې هغه تعلیم کړی دی. بچی، دلته کې راشه. او بچی، بیا د سلطان بچی راشي. څه دي ابا جان، زه دې نه څه دپاره راوغوښتلم؟ بچی، ما باندې سر دم کا، ځکه خو ما تا باندې تعلیم کړی دی چې زما خدمت کوي، نو اوس ما باندې سر دم کا چې ښه شي. ولې نه ابا جان، سر به در باندې دم کومه، ته فکر مه کوه، زه شتا یم. خانه، زما بچی دې ولیدل څومره تکړه دی؟ دا به یوه ورځ ښه ډاکټر جوړیږي، ته ګوره، ځکه چې زما څومره خدمت کوي. بیا د سلطان بچی سلطان باندې سر دموي. اے بی سی ڈی ای ایف جی ایچ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بچی، دا څه کوي؟ ستا دماغ خراب نه دی؟ ته اے بی سی وای. سړی سر دموي نو کلمې وای. ما باندې کلمې وایه چې زما سر ټیک شي. ابا جان، زما دماغ نه دی خراب، دماغ ستا خراب دی. نه چې ته ماته وایې سر باندې دم کا، تا ماته چې ته ویلي دي چې جومات ته لاړ شه، لږ غوندې دیني سبق ووایه، خو صرف دا یوه خبره دې کوله
چې سکول ته لاړ شه او په ټایم راځه په ټایم ځه او سبق زده کوه سکول والا. نو تا خو ماته چېرته دا خبره نه ده کړې چې دیني سبق هم وایه. بیا د هغه بچی کمرې نه اوزي نو سلطان وایي، ارے خانه دا ټوله غلطي زما ده، ما سره د دنیا غم و د آخرت غم راسره نه و. ما به دې ته هر ټایم سکول نه ویل، خو دیني سبق نه ما چېرته دې ته نه دي ویلي. دا ټوله غلطي زما ده، ما ته د خپلې غلطي پته اوس ولګي ده. ته اوس دې باندې افسوس مه کوه، اوس هم ټایم درسره شته دی. او بله خبره دا، تعلیم هم بیکاره کار خو زه نه دی، تعلیم سره سره دیني کار هم ضروری دی. نو مونږ تاسو ته په کار ده خپلو بچی باندې تعلیم هم کوو او دیني سبق هم پوه، ځکه چې دا بیا د دواړو جهانو پیدا دی. او بالکل ستا خبره ټیک دی، نن سبا کې پلاران بچی باندې تعلیم دې دوپاره کوي چې هغه د خانو کری میلاو شي او ښه پیسہ وګټي، او د آخرت غم ورسره نشته چې آخرت هم شته لکه ما څنګه سوچ نه کولو. ستا خبره ٹھیک دی، خو تعلیم هم ضروری دی. چې تعلیم در سره نه وي نو بیا خلکو ته جاهل لیدای شي. که زما منی بچی باندې تعلیم هم کوه او دینی زده کړه هم کوه، نو دواړو جهانو پیدا به وي ورکی. ولی نه، انشاءالله نن نه علی بزه خپل بچی باندې دینی زده کړه هم کوم او سکول سبق به هم پوای. اخر زما نوم سلطان دی او شیطانی زما ایمان دی. دوستانو دی ویډیو نه مونږ ته دغه سبق ملويږي. کنن سبا کې تاسو وګورئ خلکو صرف تعلیم طرف ته توجه دی. هر پلار دها کوشش وی چې زما بچی ښه تعلیم وکړي او ښه نوکری ورته میلاو شي، خو دا سوچ نه کوي چې هغه دنیا هم شته دی. د هغې دنیا د پاره هم څه تیاری پکار دی. ډیر پلاران او ورونه هغه خپل بچی یا ورور مدرسې ته د دې د وجې نه استوي که هغه علیم شي نو 15,000 یا 10,000 تنخوا به ورکوي، ځینې زیاته نه شي کېدلی. داسې خلکو ته زه دا وایم چې تاسو یو بیوقوف او جاهل خلک. تاسو د 50,000 سوچ کوئ، خو دا سوچ نه کوئ چې زما بچی علیم دی او د علم څه فایده دی. که د علم پیدې نه ځان خبر کې نو تاسو به بیا خپل بچی کله هم دنیاوي کار ته پرې نه ږدوئ. بس دوستانو، که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو ماته فالټو دپاره کمنټ وکړئ چې زه تاسو دپاره فالټو هم جوړ کړم. خو زه درنه غواړم اجازه. د لوی الله په امان.